کړې ده چې یوه نیکه صالحه بیبي وه او هغه په کور کې تنور لمبه کړی و او بیا یې دا خیال واله چې آیا دا مونځ به اول وکړمه خو د هغې نه وروسته به چې کوم دی بیا دا روټۍ پخې کړمه بیا لاړله په مونځ باندې ودرېدله د دغې زنانه یو ورکوټی ماشوم زوی چې هغه په دغه غولي کې و او لوبې یې کولې نو شیطان رالی دې زنانه له او ورته وایي ګوره خپل مونځ مات که ان قریب ده چې ستا زوی هغه اور ته ورشي او هغه اور وسوځئ او ته په مانځه کې مشغوله یې دې زنانه چې کوم دی هغه په خپل مونځ هغه شان برقرار ساتلو او په خپل مونځ کې مشغوله وه دا شیطان لعین بیا راغی او دې زنانه ته وایي ګوره ستا زوی چې کوم دی هغه د تنور خواته نږدې دی ان قریب ده چې هغه وسوځېږي په اور کې کباب شي او ته هماغه شان چې کوم دی په خپل مونځ کې مشغوله یې نو عزتمند ورونو دغه ښځې بیا چې کوم دی په دغې خبرو په دغه سوچ باندې چې کوم دی هېڅ هغه خیال ونه کو او هماغه شان په مانځه کې مشغوله وه دا شیطان رالی او دغه ماشوم دغه روچت کو او هغې په تنور کې واچاو او بیا دې ښځې له بیا واپس رالی چې ته هماغه شان په مونځ کې مشغوله یې ستا هغه ماشوم زوی هغه په اور کې وسوځېد لهذا ته خپل مونځ مات کا کېدای شي څه ناڅه حصه د هغه ماشوم بچ کړي لیکن عزتمندو دغه زنانه بیا هم په خپل مونځ کې مشغوله وه چې کله هغه مونځ هغه پوره کو او راله ښه په آرام سره چې ویې کتل د ده ماشوم زوی هغه په تنور کې دی علما لیکي چې دغه ماشوم یوه سکروټه راخستې ده او هغه یې په خوله کې یخه شوې ده یوې په لاس کې نیولې ده نو عزتمند ورو ده د هغه وخت د زنانو هغه مونځونه وو چې شیطان ته څومره کوشش وکړو لیکن هغه مونځ یې مات نه کړو هماغه شان په مونځ کې مشغول وه او که موږ او تاسو اوس وګورو نو ولاړ په مونځ باندې موږ او تاسو او سوچونه چې کوم دی هغه د دوکاندارۍ کوو دغه شان هر یو سړی چې کوم دی هغه د خپل کسب سوچونه چې کوم دی په خپل مانځه کې کوي نو عزتمند ورونو موږ او تاسو الله جل شانه د خپل عبادت دپاره پیدا کړي یو